سوق راكي غمتي مخبل يا راكي زما يا را بيتا يا را زما يا را بيتا يا را سوق با كذا تنهاي كذا تنهاي كذا تنهاي كذا تنهاي دا څنګه خبري کوي تاسو مور جانې آو آو ته به څنګه یقین کوي ما خو په خپل غوګونو اوریدلی دي او ماتم یقین ناراضي چې عائشه او جواد خپل د واده تیاری کوي دا خوده نه وایره کوي مور څنګه خبري کوي تاسو په کور کې جنگونه کیږي د دې مطلب دا خو نه دي چې تاسو داغي په لمن باندې داغ لګوي هلی زبا ولی داغي په لمن داغ لګوم ته ما تاسو غني چې زبا دا دومره غټه خبره هم تاسو وکم ته یقین نه کوي کنه زما په خبره پخپل خبرو کده جواد او د عائشه سره ګوره چې بیا سوي یا غوي تا ته سید زما خبري وکي د عائشه سره تاسو ته ور سره خبرو کا ته پوښتیو کا عائشه عائشه مجال دې چې چرته زما په غږ راشي دا سین راځي هغه زبرزم چرای ولم او او هول کلک د مویس فون راغله د تاسو سره خبره کول غواړي ورشه خبره ور سره وکه زنه کول غواړم دا سره خبره ولی ور سره خبرې نه کین یاس پروري اوس د همت نشته چې ور سره خبرې وکي دا هر څه کولو نه مخکې به دې سوچ کړې اوس پاسه خبرې وکه بیا به ګورو زه به په فون هیڅ خبره نه کوم غسره هغه چې پاکستان ته واپس راشي نو مخامخ به ور سره کینم خبره وکم هغه به راځي پاکستان ته د ګلام دامې سره خبرو لا چې پاکستان لراشي طلاق بدر کې بیا بزی چې سوم وی زما وس پروا نشته خو زه به په فون هیڅ خبره نه کوم ورسره هلو هلو ها هغه انکار وکړو چې زه په فون خبره نه کوم ولی اغه وای چې پاکستان لا راشي نو بیا به خبره کوم مخامخ بکینم نو په خبرو کولو کې څه مسله ده ستاد راتلو پوری به اغه ته د دروغ ویلو بانو وخت ملاو شي نور نو څه زو به سبا بیا فون کوم تاسو عائشه ته وای چې خبري وکي زما سره زما خبره واوره ته داغي مور ته فون وکړه چې خپل لور خبره دي تاسو سره وکي زما خبره اغه چرته اوري هسي ماغه ته ماویل دي چې خپل سامان راغون کا اوزا د مور کرا دی لاړه شه زما په کور ناشته دا به هي کای زینه شمس غمله هغه بوس چرته هم نزی دلته به په کور کې د کمی پوری چې دا ټوله مسله ختم شوی نه هغه بچرته هم نزی نور باوري اوسې کی دلته زما پزړه چړي خخیږي چې زاغه خپل مخې ته ګورما زما د لور کور ایران کړو هغه زما یقین ناراضي زما پر اختیا یقین ناراضي چې ستا سو آئے سبا اول د جواد سره خبرې کوم په فون باندې زما پوره یقین دی چې غلط فهمي بشوي تاسو ته ټیک دا نو بیا وکړه جواد ته فون هغه د کومې دومره تور زندې چې تاسو سره په فون خبرو وکي خو ته بیا هم کوشش وکړه آو آو مینا بسو راکی غم چې مخبل یارا نا بسو راکی غم چې مخبل یارا کی زما یارا بیتا یارا زما یارا بیتا یارا سوک با زه اوس ورک کا جواد ته هغه دې قابل نه ده چې د شریف کورنۍ جینې واده د هغه سره وشي
دا خو خو شو چې د واده نه مخکې د هغه کرتوت پته ولګېدل که د واده نه پسته شوی وی نو زما د لور خو به ژوند تباه شوی وی. بس که زما زړګیه مه جاړه نوره اوس دا وګوره بس که روټۍ وخوره. زه نه خورمه روټۍ مورې. جواد پسې به اوږې ناسته وي څه زما مخې له دې راشي هغه جواد بیا زه به یې دومره چیتری ووهم چې شمېره به تې هېره شي. اوخو ګوره ورته اوخو ګوره ورته د خپل ملګري په ملا کې چاړه وټومبله. مورې د جواد هېڅ قصور نه دی ټول قصور ستا د خورزې دی. هم هغې هر څه کړي هم هغې لمسولې جواد ګینې ګینې تاسو پخوانه پېژنې هغه پخوانه دلته راځي هغه خو داسې نه و. زه کله دا ویم چې د عائشې قصور نه دی بالکل قصورې دی ټول قصور دی د هغې کم بختي پښته خاوند کې د اندرور په چنغول باندې نظر ساتلی و زمونږ د وړاندې او مونږه مونږه داسې ړانده کاڼه شو چې اډو خبر نه شو. استغفار استغفار مورې څه هم وي زه به چا سم واده نه کوم بې د جواد خبردار اوس زما مخکې د جواد نوم وان اخلي. ولې به زه نوم نه اخلم د جواد زما هغه ډېر خوښ دی د تېر شوي درې کالونه د هغه په نوم یم اوس یې په دوه ورځو کې څنګه هېر کړم مورې. لورې مویز به ستا واده د جواد سره نه کوي. مورې اصل قصور خو د مویز ورور او د ښځې دی نو د هغوی کړي زه یوازې ولې وزغمم. اوس مونږ څه وکړو څه وکړو زه ته راته ووایه. بس اوس به طلاق ورکوي عائشه له مویز ورور او جواد به وبخو. چې عائشې ته طلاق ورهم کی مویز به ستا واده د جواد سره ونه کړي ته ولې نه پوهېږي. دا د عزت معامله ده چې کوم ملک دا هر څه وکړل د هغه سره به خپله خور رخصت کړي داسې به چرې ونه شي. بس بس ته هېر که جواد نور هېرې که. زه نشي هېرولی مورې جواد مورې جواد بدلک نه دی نه دی. تاسو زما د مور سره ځکه واده کړی چې تاسو ورسره مینه شوی به. ما تپوس وکړو چې پاپا تا سره مینه نشته شي سیډ چې وا خو اوس ختمه شوه نو ما تپوس وکړو چې مینه ختمې دی شي نو بیا شي سیډ چې ژوند ختم کی چرته غیبی تونن سبا زبر چرته ایم یار ام دلته ایم کاری خوراته نا سونه مدت تیره شوه یار داته می فون کرده چه سو فون وکم نه تو کال بیک هم نکی سو زله خو ما ترور تا فون وکو جده تا اوه چه خاما خاما تا فون وکی بیا هم تا کانتیکت وانا کو یار آو آغا سمصروفیت زیاد شوی و بس آوا مون خود لیونی بچی کنه شل شل گھنٹی دل تکار وکو او داغي باوجود تاسو ته فون وکاو تاسو خو سنگ ایت پری دا مړه چی ستا پوس کوم داغي جواب را خ یار ز زب کوم تا تکول اوکی دا وای سنگ ایت سنگ روان دی کار وینا ډیر آسان ده خو تا ته اندازه نشته زما د مسلو اندازه ده ما ته یار خو کیږي بزنس کې دا سکیږي کلا کلا تاوان موشي کلا کلا د تیرو شپږو میاشتو مسلسل په تاوان کې روان یم یار دوه کاله مخکیم شوي وو خو هغه دونه ریګولر نه وو اوس د شپږو میاشتو نه تاوان باندې تاوان تاوان باندې تاوان خو د لپاسې نه زما په سر چې دا دونه قرض وختو یار یو هیو ټو انډرسټینډ دیس بزنس کې دا هر څه کیږي یاد دی نه دی دوه کاله مخکې ما ته څومره ټینشن وو. جواد ستا خبره بله ده ستا ځمکې دي ستا په سر دونه ذمواریانې نشتي زه واده کړی یم زما یوه لور ده د ورکوټې رور سبق د خور واده یار دل پاس نه دادو نه قرض پما د دې ټینشن دے ویم کا نزا ار سب ټیک شي ما لا دومره ټینشن خزر راجا راجا ما سره بار راجا خیالات دے بدل کا بس ته ما سوچ وکو س زو بار ملک تلاړ شما لیونه شوی ته دا خیال دې مازغو کې څنګه راغی ما د تر سره هم خبره کړې دا غو چې تر آشا دلته بتا ته خنو کری مې لاوشي یار مویز دا
داستہ فیملی بزنس تے باہر لاڑ شنو سبق ہے نو وبکم کنے جواد سا نسا تے محنت نہ چرتا نے ہم تختی دلے جو عائشہ بتات لو تبرک دی دغه خو مسئلہ دا کنا بس باران بیا وریگی څه خبره ده نایټ شیفټ لنه ځې نه زه نه شم تللی ستا طبیعت خو ټیک دی که نه آو طبیعت مې ټیک دی ته دې یو څو ورځونه ډېر پریشان ښکاري هر څه ټیک خو دی که نه داسې هېڅ خبره نشتی په کور کې څه خبره ده د کور څه مسله نشتی دورندار سره خو دې جنگ نه دی شوی که نه مړه چا سره مې څه جنگ نه دی شوی نو بیا راته ښکاري د انیله سره به دې خبره ورانه شوې ودشه زه یار ما هم خوب ته پرېږده زه خو په دې خبرې بیخي نه پوهېږم چې آخر څه وشو عایشه ته مخکې خو داسې نه وه هغه پته ده راته خو څه دي دا هر څه دا هر څه ستا مرګري کړي دي د کور کس دا ورانه کړی دی هم هغه عایشه غولولې ده بچے تام خو په هغه باندې ړوند باور کړی و هر څه د جواد په لاس کې د ورکو لاړې او هغې نه د کور اختیار د ورکو اوس چې څه هم وشو په دې کې سړی څه کولی شي او بیا ستا مور ته مې دونه ویلي وو چې هر ځای کې عایشه د جواد سره یوازې هېڅ قلم ملېږه خو ستا مور نن پورې د چا اورېدلې دي تله خپله خوښه کوي هغه ترورې تاسو زما خبره واورئ تاسو صرف عایشه ته ووایئ چې خبرې وکړي زما سره دیت سیډ هغه د ما سره خبره نه کوي نو تا سره به څه خبره وکړي مویس بچې ته اوس واپس راشه دا کشاله چې دا هم ته اوارولی شي ته زما د کور وال نه بیله ایسا تا زه بیله کړی یم په دروغ ویلو او دھوکه ورکولو باندې اشوما چاته هم نه ویلي چې زه ویزې دپاره اپلای کوم مویز زه چاته نه یم ستا ښځه یم زما د وجود یو عیسی تو زه به چرته هم تا د خپل ځانه بیله نه کوم او دا زما ستا سره لوز دی چې زه صرف او صرف ستا یم اوس به هم هېڅ نه وې مزا مویز پلیز منت کو مزا بے لتا بسنگ اسے گا مزا زمایا آفس تو فون وکم نو هلته میلاوېږي نه هغه چې کور ته فون وکم نو چتی نه مسله صدا شویسته دی پلیز هغه ته ووایه چې زما سره خبرې وکړي اټس ریلی سیریس زه خبرې کول غواړم د هغه سره خبر نیم څه خبره ده زویا نن سبا څه پریشانه غوندې کې دی خو ته فکر مه کوه بچیا هغه چې څنګه راشي زه به هغه ته وایم چې هغه تا ته ټلیفون وکړي زه صحیح شو ټیک ده خیال ساتئ خپل زه به وکړم بیا فون د الله په امان آخر څه شوي دومره مې درته کال وکړل میسیجز مې وکړل اوس هم داسې غلې ولاړې
بس راغله مکنه انیلا هغه خو ټیک ته خو پته هم راته ولګی چې څه چل شوی دی زه پاکستان ته روان یم پاکستان تور مرنا ساپا ډیر لوی مسله شوی دی یار څه پرابلم خیرت خو دی کنه زما ښځه زما نه طلاق غواړي ښځه یقین نه راځي زما چې هغه زما د ملګري سره واده کول غواړي څنګه کولی شي زما یوه لازمې هم په دې خبره یقین نه راځي چې دی د ورکوټوالې نه موږ دواړه د یو بل سره مې نه کوو لو مهری جو کړی دی زما د ترور لور ده او هغه Don't believe this. تا خو ما ته کلم نه دی ویلی چې ته مریډ یې نو تا چېرته تپوس نه دی کړی تپوس خو دننه نن ما نه دی کړی بیا دې ولې وویلی ما ته ښکاري چې زه غلط ځای ته رالم خپله مسله مې راوړه یاره چې هغه اوس خبرې نه کوي نو زه څه وکړم زور زیاتی خو نشم کولی ولې اخر ولې نه کول غواړې خبرې زما سره ستا مخې له به په کومه خوله راځي مورې زه خبرې کول غواړم د هغې سره تاسو که هر څه کوئ خو بس خبرې وکړئ زما د هغې سره اوس چې هغه نه مني نو زه څه وکړم زما که په هغې زور چلېدی نو مونږ به دا ورځ نه وای لیدلې هغه وایي چې مویز راشي نو مخامخ به ورسره کینم خبره به کوم په فون نه کوي خبره سامان تړلی ناسته ده هغه خو ظفر دی چې په کور یې نه پرېږدي کنې دا خو به پخوا تللی وی موری شکر دے چې تراغلی مور مور جانی هر سب ټیک شي موری خبره خو اوره زما کنا ما ته وګوره هر سب ټیک شي ها او بچیا موری بس ته یو ځل صرف دایشه سره خبرې وکم ها او د جواد سره زما خبرې وشي خفشه به په دې خبرو باندې چې خبرې وشي کنا نو هر سره به ټیک شي زو که خبره چستا همستر کی کلاو شی چستا غلط فهمی هم لری شی تا مور غلط اگنی کنا زا سی چل دے جاڑی ولی تو سنگئی رکئی ستا سو دے خزی دلاس ہر سا تباو برباد شی کار روزگار بس صحیح روانو رورا چه سخوڑل دی تاسو آو آو زما فکر مکوا نور دیخوا راشا گورا ستا پاپا را غلے دے دلتا راشا دیخوا راشا پاپا لا دے دلتا راشا کنا مالا جواد انکل بسید لل دی او دی قتل تا جواد نو میں ورد ازوت کڑے دے مورچانه تو نه مو د بس زرا غلې ما نو پی جنې به مینا کنه جواد راځي دلته دا غسر ملاوي کې نو نو د چوي د داغه دا هر څه ستاد خزې د لاسا د جواد نو مې ورته پخله کې خو دې دی اغي تل چلے
یو بل خوا کی بوی شرط وی د کله نستا پتا منا سمزو زدی پز رکه و او پز رکی دے ته هیڅ ضرورت نشته د فرحان سره د خبرو کولو. کومې خبرې؟ د مینې په حوالې سره. هغه په خپله تپوس کړی و زمانه د ما ورکوه د هغه د سوالونو جواب. د هغه برین واش مه کوه. برین واش؟ ما خو داسې سم نه دي ویلي هغه ته. تا هغه ته نه دي ویلي چې ما دا نیلي سره واده ځکه کړی چې د هغې سره زما مینه شوې وه. تا که هغه ته ویل غوښتل نو هغه ته به دې دا ویلي وو چې ستا د یو بل نارینه سره مینه شوې وه. او څه جواب نشته که نه ستا سره شتې خو درکول نه غواړم. نه هیڅ جواب نشته ستا سره. چې ته خبر یې چې ما سره نشته دی نو ما نه پوښتنه مه کوئ. ولې تپوسونه کوئ زمانه؟ زما ملامته کول تاسو خوښ دي یا زما خاموشي کتل غواړئ؟ یار دا ویکینڈ خو ډیر مصروفه تیر شو د ټیم اوډ پته ونه لګېدا. ایکچولی نن سبا دلته یو فیسټیوال روان دی کنه نو دونه ډیر ټورسټ راغلي چې ډیر زیاته ګڼه ده دلته. د فون کول اوډ ټیم نه ملاوي کی زکه خو می فون نه کو کنه زړ کیا. او زه خبر یم چې ته به مصروف یې زکه دی فون نه دی کړي. خدا نور سره خوراله لګي خبرې وکه کنه. او د شوی ده په دې ټیم څنګه وده ده یار؟ دا خو لا شپږ وو بجې دي د اوس نه وده شوه. ډېره ستړي شوي وه ګنې دا وخت به په تپوسونو باندې زما مازغه خراب کړي وو. زما تیرو درې ورځو نه تبه وه. ولې؟ زه تې څه خبر یم چې ولې؟ نو زما مطلب و زړګیا دوایي به دې اغوستې وه که نه؟ جواد ځان سره ډاکټر ته بوتلی وم ډېر په مینتونو. ښه بیا خو ټیک شوه که نه؟ خو اوس ته دا دوایي خوره په ټایم باندې. مور څنګه ده؟ خدا پرون زما په خیال فون کړی وغو هوټل والا بیا ماته ویلی و خو ټایم بیخي نه و ځکه مې کال بیک ونه کو. سر ګرول ته نه وزګارېږم یار. هغوی ته ووایه هغو ته به سبا فون کوم د خیره. خا خا واوره زه لاړ شم اوس خبرې د ساغستو دپاره راغلی وم. تا ته د فون دپاره مې بګي وخویستو. بیا خبرې کوو خا خیال ساته خپلو. الله پامان. د الله پامان. الای دا سکے لگیا ہے ستا طبیعت خراب نہ ہو؟ اچھی ستا ترو سا طبیعت خراب دے یار. لگ شانتی لو خیدی سو شو نو تا مدیتا ہوا ہے آغا با ونزی یار پنزا منٹا بنا لگی دا سی با سی پراتا وی بیا دیکھ دا دار سا الا رازا ترورے ترورے الای سو شول سو شول ترورے دا دے طبیعت خراب دے دا کار کئی ٹک شو اس دا دے طبیعت ٹک شو نو دا سو سغواڑے چی بیا دے خراب شی زبا ولی دا غاڑم مدیا مدیا زورشا اور لوخی ونزا زتا ورزا و آرامو کا ورزا آو آو زا آرامو کا تو نن ډیر ورځې پس خاخ کاری په خپلو کپڑو کې ته څنګه خبرې چې ډېر ورځ پس میا چولې دي زه خو لکه چې هر ورځ تاسو کرا راځم نه
او رازی خو هر ورځ وزنم خبر چې دومره په غور ګوره ماته دومره په غور درته نه ګورم خو بس ګورم درته خچی غور سره راته نه ګورې نو ته څنګه خبرې چې زه هر ورځ خپلې جامې نه اچوم ته خپل خیال ساته داسې ښکلې ښکارې څه فایده مویز خو دلته شتې نه مویز نه علاوه هم ډېر خلک دي چې ستا ښکلې ښکارېدل هغې باندې خلک دي مثلا څوک مثلا زه مثلا ستا کور والا کم کور والا نور په خاورو کې دا مه ګنده کوه دلته راشه زه حیران یم چې مویز داسې خبرې هم کولی شي زما خو پسې حیرانی نشته ما تا ته وویل کنه چې بدل شوی دی هغه څه مسله به وي څه پریشانی به وي ځکه به هغه داسې خبرې کړې وي نو ټولې مسلې هغه سره وي څه چې چېرې هم ورسره مسله وي ما ته فون وکړي او جنګ راسره اخته کړي چې ما سره څه مسله وشي او څه داسې حکم نو بیا زه تا ته وایم ټوله مسله د هغې ښځې ده چا سره چې هغه ګرځي نه یار مویز کې خرابیان به وي خو د کردار بد نه دی د انسان په بدلون کې وخت نه لګي خیر اوس داسې هم نه ده چې داسې نه دی نو بیا بیا د انیلې ذکر ولې کوي ما سره اوس د دې دا مطلب خو نه شو چې هغه ورسره مینه کوي هغې سره واده کول غواړي بس ذکر یې کړی دی که نه خیر ته خو د هغه ملګرې ته چې داسې خبرې نه کوې نو څوک به کوي ښه دو څلور ورځو کې به غوسه یخه شي نو بیا به درته ټلیفون وکړي اوکې دوی هفته تیرې شوې هغه ماله فون نه دی کړی نو ته ورته فون وکړه هر ځل ته زه ولې هر ځل زه ولې سر ټیټ کوم جواد کور ته فون وکړي خپلې مور سره خبرو دپاره دا احساس وته نشته چې ښځې په نوم باندې ځناور هم کور کې شتې عایشه ته غلې شه یار پلیز زه به د هغه سره خبره کوم پوهوم به ګوره جواد هغه کور کې وسا ډوبېږي زما چې مویز دلته و نو هغه دپاره مې سزا تېروله دې کور کې بس چې هغه د زړه نه دا هر څه نه غواړي نو فایده څه ده د خبرو خزا ټیک ده زه ته ته ما سره راځه چې صدر باندې وخورم نه نه زه څه نه خورم راځه کینې په سوره باندې به بوزم کم آن هلو جواد د نور طبیعت ډیر زیات خراب دی پته نشته یو دوه ورځونه د دې تبه و ما وی چې په خپل به ټیک شي خو وزې ډیره زیاته شوه پلیز زر راشه تا هغه وخت تا لیدلی نه وه زما خو لاس خو پوکار پرېښی و پیمان مور یې که نه ځکه ادروایز په دې کې دومره حیرانۍ خبره نه ده په بد وخت کې مې په کار شوې ملګری هم دې دپاره وي زه به مویز ته ضرور ویم یار اوس چې ډولکې غاړې ته وانه چې دا والا ټوله شپه ما سره خوار شوې او ته وایې چې ډېر غټ کار دی نه دی کړی ما وې که نه ملګری هم دې دپاره وي زه سوچ کوم چې مویز هم دلته نشته او که ته نه وې نو زما به څه کېدل که زه نه وې نو بل څوک به و ته به مویز داسې لاوارثه یوازې به نه پرېښودې که نه ما ته خو ښکاري چې لاوارثه یې پرېښی یم داسې څه ضروري خبره وه کومه چې په کور کې نه شوه کېدې مور ته دې دروغ وې او دلته دې راوستم هم داسې څه خبره ده څه د مدیحې سره خو دې جګړه نه ده شوې نه هېڅ جګړه نه ده شوې دومره سنجیده ولی یې څه په کور کې خو خیر دی که نه او په کور کې هر څه ټیک دی نو نو بیا څه خبره ده عایشه څه ویل درته غواړم خو یېرېږم مخکې خو چرې نه یې یېرېدلې ما سره خبره کولو نه مخکې نن یېرېږم هغه خو تپوس کوم چې داسې څه خبره ده د ډېرې مودې نه زه څه د ویلو همت جمع کوم خو هر ځل
بس دا سی هم سا بزدیلی دا خبر دا بزدیلی ندا دا حد نزیاد دا بہادری دا گورا زا پس سن پویگم چی تا سویل غواڑی ماتا آشب زا دا مدیه سروادا نشم کولی سا مطلب؟ مطلب دادی چی زا دا غی سروادا نشم کولی گورا آغا زماو دا غی خوی کی دیر فرق دی تلی ونی شوی تا دری او کالو رسیتا دا غی سر کوئی دن شوی دا اوز در تا احساسو شد چی دا غی اوستا پا خوی کی فرق دی دری کالو که ما سوز را دا دا ویلو کوشش کردی دی خو هر زل بس نو از دا سی ساو شو که او سم نویم نو دیر نا وقت بشی ستا مازغا خراب شوی دی جواد تا خبر یه کنا چی اغا سمرا مینه در سر کوی مویستا مورتا سٹول با سمرا زیاد خب بشی پوهیگا ما پخاتو گا پوهیگا ما زکا خو میویلی دی درسا پوری سکا می دی پا آغی کی سبا دی دی پکی اس کمی پکی نشتا دی اغا دیر خا جنه دا بس اغا جنه ندا چیزا ور سر جون تیرو لگوارم نو تا دا چا سر اخپل جون تیرو لگواری ستا سرا سا؟ تک دا گپ لگوی کنا نو دیر سپکا ٹوکا دادا کدا ٹوکا وی نو واقعی بس پکا ووی خو دا ٹوکا نا دادا ریختیا دی سا مطلب دیتا دا دی خبری نا مطلب دادی چیزا زتا خو خوما زتا سر مینه کوم او تا سر واده کول غواړم زتا یو خبر نه اوریدل غواړم ما کور ته بوزه او چې بیا ما ته مخې ته رانه شي عائشہ ما غلط مگڑا زدہ تا یو خبرم نہ اور دل غواڑم پوشو تا ما زکتا سره خبر نو کوله ز خبرم چ توبم دا سریټ کی ما پزړه کی تا سګن لی جواد او تو مویز کا خبر شو نو خبر یا مزه دولن زیات تکلیف ما تا دے تا تا زما د یو خمل گری خزه تنه خبر چ ما د پاره سمرا گرانا تا آیا ته څه قسمه ښځه ګڼې ما زما خاوند بار ته تللی دی زه د تا سره ملاوېږم نو د دې دا مطلب دی چې ستا په خبرو کې به راشه ما دومره سپک کردار دی زما زه تا سره افیر چلولو کوشش نه کوم خد او بد کردار ښځې ته څوک د واده آفر نه ورکوي پلیز ټرای ټو انډرسټینډ تا له شرم نه درځي چې یو واده کړې ښځه پرپوز کوې دا واده نن سبا کې به ختم شي او دا زما په وجه به نه څه مطلب دستا ګوره زه تاسو دواړه ډېر د نږدو نه پېژنم زه ډېر په ښه توګه پوهېږم چې ستاسو دا رشته کچه تار په شان ده او دا هر څه زما د وجې نه دي زما او د هغه په رشته کې څه دي د دې پروا ته مه کوه ما ته د هغه پروا رشته دي ما ته ستا پروا ده اوس غلی شه جواد پلیز غلی شه لیسن ټیک ده زه مدیې سره بیا به واده نه کوم که زما ستا سره واده وشي او که نه زه به هغې سره واده نه کوم که دا کوئی دن ماته شوه که نه ته خبرې چې سبق کېږي که دا کوئی دن ماته شوه که نه نو ستا او مویز ملګرتیا به ختمه شي آی نو ما چیرې سوچ هم نه وکړې جواد ما هم دا سوچ نه وکړې په مرګ هم دا سوچ نه شو کولی چې زه رو رو تا به خو شروع کړم او ما څو ځل دا خیال خپل د مازغو نه باسلو کوشش وکړو خو زما زړه ما نه تا غواړي زه څه وکړم ټیل می زه څه وکړم تاسو ټول نارینه دروغجن او خودغرضه یې دروغجن نه یم زه او ته ماته خودغرضه ویلی شې خو دروغجن نه یم زه سچې وو سچې زما په زړه کې وم ماته تر سره کار کړل پلیز سوچ وکړه پی سوچ پی وکړم ستا مازغه خراب شوی دی زمانه عائشہ اس دن نچے کینے نے کپڑے وینزلو تا مشینو لگے
بهر راوزه وړه هغه غلدي او حسیب ته تازه روټې ورکول دي. مور زه خپلې ملګرې ګرځم او آشه ته ووایه چې لږ لوښي هم مینځي. زر راځه بیا. ښه جی. عائشه اوس به څه دننه ناسته وي؟ نیمه ورځ خو دې بهر تېره کړه، اوس دا نیمه ورځ به دننه تېرې. بهر راوزه. درځم. عائشه درځم کنه؟ ټول کار پاتې دی، ته څه دننه په کمره کې ناست یې؟ لوښي ووینځه، مدیحه په کور کې نشته. هغه هغه جنۍ نه ده چې زه ورسره ژوند تېرول غواړم. نو ته د چا سره خپل ژوند تېرول غواړې؟ ستا سره. زه تا سره افیر چلولو کوشش نه کوم. اخد او بدکردار ښځې ته څوک د واده آفر نه ورکوي. دا واده نن سبا کې به ختم شي او دا زما په وجه به نه وي. څه مطلب؟ ګوره، زه تاسو دواړه ډېر د نږدو نه پېژنم. زه ډېر په ښه توګه پوهېږم چې ستاسو دا رشته کچه تار په شانتې ده. تو اس بیا شروع کا غار سے سرا پا کما چیزو قاری گما سلور کالا تیر شو. عائشہ صرف تالش میر نہ درزی، مالا ہم رازی زو خپو ہی گم چی سلور کالا ہوشو. چیش میرا درزی نو بیا رازی والی نا فیلی خومیدی چی درزمہ پا دیسمبر کی تیر درے کالو نا دا خبرہ آورم چی دی دیسمبر کی برازم پاخی دیسمبر کی برازم سلورم کال راو خطو اس نو تو دا ویل غواری چیز دروغ ویما او دروغ وایتا. عائشہ تو خپا قلارا پا کور کی ناستا ہی سدل تے آواز در پتی کیما تا نے زیاد پتہ کلپ کیما جو زما ہم دار مان دے جس کور تے درشم ستا سو ٹول دا مخو نہ وینم خو کزو نشم درت لینو سن سو وجبی کنے یار شتا وجا شتا دے انیلا زو اسی بے ستا سر بیس کول نہ گواڑما دا گیاڑو سہی شو نشتی پمنس کی اخ دے تو گورا پمنس کی مراولا سنگا نرا والما سا گرل فرینڈ داغا خازتن وبیا نوبیا سپا سپا وی ولی نا چیزا پا نرازما دروغ ولی وی ما سرا سعید انا درزمزا زو دیر زیاد خوش حال اندلتا او سبا کم چلتا درشم هر وقت بستاو دا مور خبری او راما زتا سرا خبرا کول غوارم زستا یو خبرم او ردل نگوارم مخکیم د ضرورت نه زیات است خبرې مې اوریدلې دي او نو کور کې راتلون کې هر ناری نه د پاره خاطر کول زما کار نه دی. عائشہ غزما بیسټ فرینڈ دی. کور ته راتلو والا سړی څوک پر دی نه وي. پوی کم نه چې د هر سب څنګه کیږي زما په هغه کې هم ناراضي تر سوچې دا مسله هواره شوی نیوی دې ته هیڅ چرته دتلو ضرورت نشتا. د دې پړای به خراب شي. د دې مور هم تعلیم حاصل کړو او ګلونه وکړل دا به هم هغه کوي کنه ته شرمېږې نه چې د الله نوم په خوله اخلې. راضي مالا خو هغه رب دی د ګناهګار هم رب دی. څه مطلب؟ زه د جواد سره واده کول غواړم.